بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره په بازیټینګ کې دا یو فارموله ده، دغه نه فارموله نه بغیر ته وخم او بیرته په فارموله باندې وخم چې په فارموله باندې څرنګه کیږي. په بازیټینګ کې موږ سره څه شی وي؟ موږ سره دوه نیومریکل کوانټیټي وي، د هغه ملټیپلیکیشن یا ایډیشن نورمالي په دا کومه فارموله چې موږ خو د ملټیپلیکیشن دی. فور ایگزامپل ما سره دا د بوک لیست دی، مطلب موږ مختلف قسم شیونه اخلو، د هر یو شي یونټ پرایس هم وي او بیا چې څومره نمبر ته اخلي هغه نمبر سره موږ چې یو په یونټ پرایس ملټیپلای کو. نو هغه لکه فور ایگزامپل دلته ما ورکړی چې یو بوک ته ایم ایس ایکسل والا څومره قیمت یې 200 روپۍ، دوه بوک ما واخیستل نو ټوټل څومره شولې 400 شول. داسې یو بوک ته دا مختلف پرایسز ما ورکړي، دلته ما یونټس ورکړي. اوس دا دغه چې کوم سم دی دا مونږ په څه شي باندې کو؟ په دغه ځای کې بیرته وښیم، دا مونږ کو په دا فارموله باندې مونږ د کمپلیټ رینج سلیکټ کړو، دا هم سلیکټ کړو، انټر هم کړلو، دلته دا راغلو. په دغه ځای کې چې کومې دا ویلیو دی دغه لپاره چې شی کوو مونږ ایکول دا ملټیپلای بای چې کومه دا ویلیو وي، نو دا که وکسي یو اوږد پروسس دی چې زه دا پروسس کوم د څه شي لپاره د دغې ویلیو ما فوکس شی دی چې زه دا ویلیو راوباسم. اوس دا ویلیو راوښکو لپاره مونږ سره یوه بلټین اسانه فارموله هم شته دی. په څه شي باندې کېږي؟ هغه فارمولې څه نامه ده؟ هغه نامه ده مونږ سره سم پروډکټ په نامه باندې. د سم پروډکټ په نامه باندې یو فارموله په دا باندې تاسو هم دا سیم کار کړی شو. زه به دلته ولیکم چې سم پروډکټ. ښه، په سم پروډکټ کې دا خو ما دوه هغه ویل کړل، مطلب ملټیپلیکیشن ما د دوو فیلډو ویل کړو. دا ممکن دی چې 15 وي، شپږ یا اووه ملټیپل کېدی شي. زه به څه وکړم؟ دی مونږ سره څه شی ده؟ دا یوه ایرې ده، دا مسئله کړلو دا رینج، مطلب د دغه رینج چې څومره ویلیو دی دا ملټیپلیکیشن دی، کاما د څه شي سره دی؟ دا یو ملټیپلیکیشن بل رینج شولو. دغه نه علاوه که نور وي، مطلب د دوه نه زیاتو ویلیو ملټیپلیکیشن او سمیشن ته کړل غواړې نو هغه رینج هم پکې سلیکټ کړه. فی الحال موږ سره څه همدا رینج دی. انټر مو کړو، چې انټر مو کړو ما ویلیو چې دلته موږ په یو لانګ پروسس باندې کړی دا، دلته څه وکړلو په د سمپل په د سم پروډکټ فارموله باندې تاسو دا ویلیو راوښکای شو. دغه نه د ویلیو ته غټوم، دلته زه چینج کوم. فور ایگزامپل دا ما څه کړو 300 مو کړلو، چې 300 مو کړو نیکسټ لاړم اټومیټیکلی دا م اپډیټ شو، د دواړو ویلیو موږ سره سیم راسي. فور ایگزامپل دا ما څه کړو دا ما 200 کړلو، چې دا ویلیو زه اپډیټ کم په دغه کې لکه څرنګه دا اپډیټ کیږي ما سره به اټومیټیک دا م اپډیټ کیږي. نو دا یو فارموله ده چې موږ سره کله موږ غواړو چې د ټول پروډکټ چې څومره ټوټل اماونټ دی، مطلب دا موږ اګریګیټ اماونټ په یو ټیم کې شل قسمه شیونه واخلو او یو بیا موږ څه کوو یکمشت په یو ټیم باندې څه کوو دغه پیمنټ کوو. یا مطلب ته څه کې ته یو سیلر یو شی خرڅوي، نو چې څومره پروډکټس تا ولا سیل کړل دغه ټول پروډکټ د کوانټیټي مطابق د یونټ پرایس مطابق ته څه کې یو اګریګیټ روپۍ راوباسي چې دمره به ته پی کې. نو موږ په دغه فارموله باندې په اسانتیا سره راوښکای شو. دغه نه علاوه په زړه چې کوم ورژن و، په زړه ورژن کې موږ سره یو فارموله وه، هغه فارموله څه نامه وه؟ کمپلیټ کنکټینیټ نامه یې وه. دلته ما سره څه شی دی؟ زه نیسټډ فارموله تاسو ته په دغه کې وښوم. لکه دا فارموله دومره څه مشکل کار نه دی، خو بهرحال که موږ وغواړو چې دا دلته چې دا کوم هیډر ما لګولی زه دا فول نیم سره په فول نیم باندې زه څه اپریشن هم وکړم، دا هیډر به ولګم او فارموله به دلته اپلای کړم. دلته زه غواړم چې فول نیم راشي. اوس که دلته موږ وکړو کیس دواړه هم ګډوډ دي، مطلب یو فول سمال کیس دی او بل یې موږ سره څه دی؟ یو لوور کیس دی یو اپر کیس دی، دا موږ سره اپر کیس کې دی. دلته زه راغلم زه په څه شي دا ټیکس جوین کولی شم په مختلفو طریقو باندې. فور ایگزامپل په دغه باندې مې کلیک وکړلو، پلس مو سره وولو، دا مو وولو، خو دا ټیکس ما سره څه شولو دا نارملی په پلس باندې نه کېږي. دغه لپاره به کوم یو فارموله اپلای کوو؟ مختلف فارمولې اپلای کېدی شي. یو فارموله یې موږ سره څه کنکټینیټ، دا لاندې چې وکسو دا تاسو سره چې کوم زوړ ورژن دی په زوړ ورژن کې بدایي. دا فارموله ما ویر کړله، خو دا فارموله کې ما ویلیو ویر نه کړلې. دا به زه څه کوم کنکټینیټ چې کومه فارموله ده زه به پوره یې سر نه ولیکم کانکیټ دا فارموله. اوس دا کې زه څه ویر کال غواړم دا رینج مو ولا ویر کړلو چې ما سره دا ویلیو کنکټینیټ کا انټر مو کړلو. دلته یې څه وکړو؟ کنکټینیټ خو یې نه کړې، څه یې کنکټینیټ نه کړلې. دا په رینج کې ویلیو نه اخلي، دا خو دغه شارټ کمینګ دی. دا کانکیټ فارموله څه راغله؟ ګوره دلته به زه څه وکړم؟ دا مې کاما کړله،
بیا مې څه شی ولو دا مو ولو چې انټر مې کړلو ویل یو نامه کړله. ګوره د کانکیټ او د کنکیټینیټ په منځ کې یو فار پرابلم دا دی چې که ته ملټیپل سټرنګ کنکیټینیټ کې نو په کانکیټ کې به په ملټیپل چې کوم ځای کې دا سټرنګ وي په باندې به کلیک کې اکه په یو رینج کې ویم ته رینج نشي ورکولی چې ویرې کې تاسو وکړو تاسو سره آوټپوټ نه ورکوي. اوس دا چې دلته دا کوم سټرنګ یې موږ سره راغلو زه غواړم چې دا سټرنګ شي ته واوړي اپر کیس ته واوړي. دلته به راشم دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم اپر او په اپر کې دننه موږ سره دا شی دغه موږ یو nested فارمولا مطلب په یو فارمولا کې دننه لکه تاسو به په اف سی کې کمپیوټر ساينس ویلې تاسو به nested لوپ ویلې په لوپ کې دننه بل لوپ نو دا موږ سره چې nested فارمولا په یو فارمولا کې دننه بل فارمولا زه به چې وکم دا یو ټیکس مسلې کړلو کاما دا بل ټیکس مسلې کړلو او دلته که زه دا بند کوم ټیک ته او که بند نه کوم اکسل په خپل باندې پیګ یې بندي انټر مکړو چې انټر مکړلو دا نیم شي ته وړلو دا اپر کیس ته وړلو. اوس که دلته وکه سیم سپیس نشته که دلته وکه سیم سپیس نشته دی نو دغه لپاره موږ څه کوو زه به دغه فارموله له دلته راشم په دوزه کې به کاما ولګم کامې نه بعد به څه ولګم زه به ولګم اینډ بیا به څه وکم ډبل کوډ کې به سپیس ورکم دلته به بیا څه ولګم اینډ به ولګم چې دا کنکټینیټ کی دوزه سره انټر مکړلو د څه وکړو د خپل منځ کې دغه سپیس راوستو څه وکړو موږ دوزه کې د دغه سټرینګ سره په کنکټینیشن باندې دا بل سټرینګ دوړم سره کنکټینیټ کړل په اینډ اپریټر باندې سره موږ دا جوائن کړل. داسې که زه دلته راشم زه وغواړم چې ما سره دا نامه په څه شي کې راشي په لوور کیس کې راشي. ګوره دلته یو لوور کیس ته یو اپر کیس ته مطلب چې موږ سره کیس دواړو سیم شي نو دلته به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم د سټرینګ فارمولا ټیکس فارمولا لوور او په لوور کې د ننه به زه څه ولیکم زه به ولیکم د کنکټینیټ فارمولا. کله چې تاسو دا ولیکو تاسو د دغه فارمولا چې دا کوم پیله دا وړوکی بریکټ وي دا راولو نو دوه درې ټکي ولیکو لکه اوس د کنکیټ او کنکټینیټ دواړو د پیله ټکي سم دي په ټیپ دا چې کوم لوور او اپر لاندې او بر دا ایرو دی دغه ایرو نه لاندې نه سلیکشن وکړو په ټیپ بټن چې وغون دا به اتوماتیکلی تاسو سره کمپلیټ شي. زه به څه وکم دا سلیکشن مو وکړلو دغه نه بعد به اینډ ولیکم سپیس په ورکم بیا به اینډ ولیکم بیا به څه وکم بیا به دا ورکم دا به زه بند کم انټر مکړو چې انټر مکړو د شي ته وړلو د اسمال کیس ته کنورټ کړلو که دلته موږ پراپر کې ولیکو نورمالي موږ پراپر کې لیکو مطلب د هر ورډ اولنی ټکی موږ کیپیټلایز لیکو دلته به زه ولیکم څه به ولیکم موږ سره د سټرینګ یو د ټیکس یو فنکشن دی پراپر مو ولیکلو دغه نه بعد به دلته زه څه ولیکم د کنکټینیټ مسلې کړلو په دغه غیرو باندې او ټیپ بټن باندې دا فارمولا مو کمپلیشن سایډ ته بوتله زه به دا ټیکس ورکم په اینډ اپریټر به ولا دا ډبل کوټ مو ورکړو خو سپیس بټن مو پکې واله سمپل ډبل کوټ کا ورکې بیا بن سره تړل شوی ته به د کیبورډ نه سپیس ورکې بیا ما اینډ کړلو اینډ نه بعد به څه وکم دا ټیکس په ورکم انټر مو کړلو خمو بند کړی نه دی دا راته چې دا تو برابر کړی نه ته غواړې چې زه برابر کړم مطلب د اینډینګ بریکټ پسې ولګم ویې لګاوه پسې اوکې مو کړلو بریکټو فارمولا یې کمپلیټ کړل او دا یې څه کړلو اوس دلته د څومره ټیکس دی د ټول ټیکس دپاره موږ څه کړی شو ون ټایم مې اپلای کړله او دلته یې موږ که زه په دغه باندې ډبل کلیک وکړم دا ما سره اتوماتیکلی کمپلیټ کېږي او که زه دوزه نه څه وکړم دا کارنر ونسم او ډریګ اینډ ډراپ یې کوم دا ما سره کمپلیټ کېږي. نورمالي په ډبل کوډ باندې دا اټو فیل ولا فنکشن دی او اټو فیل ولا فنکشن په اپلای کیږي چې دا څومره سټرینګ مطلب تاسو سره د دغه په رائټ سایډ باندې په لیفت سایډ باندې لیکل شوی دی موږ مطابق د درومي که دلته ډیټا نه وي او ته ډبل کلیک وکړې نو په ډبل کلیک باندې به دا فنکشن نه کیږي کله به کیږي کله چې ډیټا وي. ګوره اوس مثال دلته ډیټا نشته دی په دغه ځایو کې دا فنکشن اپلای نه شو دغه ځای پرې راغلی ګوره دلته تاسو د فارمولا په فارمولا بار کې کتای شو که په دغه سیل کې زه کلیک وکړم هېڅ شی هم نشته دی دا اتوماتیکلی موږ سره د دغه سیل پرې لاړو دغه نه مخکې لاړو که دلته ډیټا وای نو دا به دغه نه مخکې هم تللی وای نو دا موږ سره دغه لپاره چې اوس دا کومه چې موږ سره دغه الټرنیټ فارمولا د ایډوانس فارمولا کنکیټ دا موږ سره چې کو زه به همدا چې کوم ټیکس دی دا ټیکس مې دوزه نه راواخیستو راغلم دلته مې څه کړو دلته مې پیسټ کړلو ورسره چې دا کوم هیډر دی مطلب د کوم کار کړل چې موږ غواړو دا مسلې کړلو دلته راغلم دلته مې دام پیسټ کړلو زه دوزه کې غواړم چې دا ټیکس جوائن کم په څه شي باندې په کنکیټ فارمولا په دا فارمولا باندې دلته څه شولو زه ګورم اول موږ سره هلته په دغه باندې ایرر ورکالو چې دا باندې کنکټینیشن کی کنی کی دلته نه کړو دلته کی پهله ډیفرنس پکې دا شولو
اوس که زه وغواړم چې زه څه شی وکړم په دغه کنکیټ فنکشن یوز کړم په څه شي کې په اپر کې دننه نو زه څرنګې اوس که دلته تاسو وکړو ډیفالټ په هغه کې هم سپیس نه ورکوي په دغه کې هم سپیس نه ورکوي نو اټ مین چې یو پرابلم خو یې سالو کړو خو یو پرابلم پکې اوس هم شته د سپیس والا دا سپیس موږ په مختلفو طریقو ورکولی شو په انډرسکور باندې په سپیس باندې په ډیش باندې مختلف قسم بعضې ټینګ کې د دوه ورډ په منځ کې دا کیرټ سیمبل راشي په باندې سره سیپریټ کړي سیپریشن دپاره دغه کې هم داسې څه بلټین فیچر نشته دی نو دا به موږ وکړو چې دا بیا په څه شي باندې موږ سره ریزالو کېږي زه به دلته څه شی وکړم زه به ولیکم د اپر ټیکس فارموله دلته به ولیکم کانکیټ کې دننه به څه شی وکړم دا به ورکړم اینډ هماغه چې څرنګې موږ دلته کړی او سپیس مې ورکړلو بیا به ولیکم چې اینډ او دا کنکټینیټ کې څه شي سره او دواړه فنکشن چې کوم دي دا به زه بند کړم انټر مې کړلو نو دا یې موږ سره څه شی وکړلو دا یې کنکټینیټ هم کړلو ورسره یې اپر کیس ته هم کنورټ کړلو دلته به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم چې لور نه بعد به زه دا پیله فرست ټیکس ورکم اینډ اپریټر دا ډبل کوټ سپیس په ورکم بیا به اینډ اپریټر دا نیکسټ کوم سټرینګ دی دا نیکسټ سټرینګ به ورکم دغه نه بعد به زه څه شی کوم انټر مې کړلو دا یې سره مرج هم کړلو سره کنکټینیټ هم کړلو ورسره یې دا څه شی لوور کیس ته هم وړلو دا به زه ولیکم چې پراپر نه بعد دا فرست ټیکسټ دغه نه بعد اینډ اپریټر دا سپیس دغه نه بعد بیا اینډ اپریټر دا سیکنډ سټرینګ دغه ځای به زه دا باندې کوم انټر مې کړلو دلته یې ما سره دا فارموله چې څه شي باندې دا په لیټیسټ په زړه ورژن کې که تاسو وکړو د کنکیټ فارموله به 2013 پورې تاسو ته میلاو نه شي دغه نه اډورډ چې کوم د لیټیسټ ورژن دی نو د لیټیسټ ورژن کې دا مسله دا فارموله یې پکې اډ کړې ده اوس په دغه ځای کې مونږ دا یو مسله راغله دغه دپاره یې مونږ سره یو بل فنکشن هم د سیم کار دپاره یو استعمالیږي یا ورته وښوم چې هغه کې مونږ څرنګه کوو دغه ځای نه مې دا سلیکټ کړل یو شیټ په دلته دا مې سلیکټ کړل دغه نه به زه یو شیټ اډ کړم دلته مې یو شیټ اډ کړلو دا ما پیسټ کړلو ورسره چې دا کوم د هیډر دی دا هیډر به کاپي کړم دا کار کوم موږ په یو بله فارموله باندې وکړو نو څرنګې به دا کار کړي راغلم دلته موږ سره یو فارموله ده ټیکسټ جوین په ټیکسټ جوین باندې څه شی کېږي دا کار کېږي چې دا کوم کنکیټ او کنکټینیټ کړي اوس دلته که وکسي د دغه په پیرامیټر کې پیله پیرامیټر څه شی راغلو دغه په منځ کې چې سیپریشن شته که سیپریشن ته اګنور کې سیپریشن پکې شته دغه کې نور ډیر فیچرز دي فار ایگزامپل زه غواړم چې دغه په منځ کې سیپریشن په څه شي باندې راشي په ډیش باندې راشي په انډرسکور باندې راشي دلته ما څه شی وکړلو ما ولیکلو د انډرسکور دا څه شی شو دا دغه سیپریټر شولو دغه نه بعد دلته پکې یو آپشن راغلو چې ته که فار ایگزامپل دا فیلډ ما سره فرست میډل او لاست نیم داسې درې قسمه راشي نو ضروري نه چې د هر یو کس په فرست سیکنډ او لاست په درې وړ کې فار ایگزامپل چې شی محمد ذوهیب افریدي دا اوس په درې وړ کې دی اوس که مثال وکسي ارسلان خان په دوو کې رودرومي فرست دی او لاست دی میډل پکې نشته په بعضې کې میډل وي اوس چې دا فارموله ته اپلای کې دا میډل چې کوم دا سپیس رودرومي دا ته اګنور کې که دته راولې دغه لپاره دوه قسمه آپشن دي که ته چې دا اګنور شي نو دغه کې ون ولیکه که ته چې دا سپیس چې کوم موږ سره راځي د فری دغه چې کوم کې ډیټا نه وي دا موږ سره څه شي دا انکلود شي د امټي سیل دم راشي دلته 0 ولیکه زه فعلا څه کوم زه اګنور کوم ما ون ولیکلو دغه نه بعد ما ته چې او کا ټیکسټ ورکانو زه به دا ټیکسټ کوم دی دا به سلیکټ کم دا به زه بند کم دا فارموله انټر به کم چې انټر مکړو څه وکړلو دا دواړه نامې سره یو هم کړلې او په څه شي سیپریټ کړلې په ډیش باندې سیپریټ کړلې دا ځنه مو څه کړو ډریګ اینډ ډراپ کړلو چې دا څومره نامې دې سره څه شی وکړلې دا جوین کړلې په څه شي جوین کړلې په دغه فارموله چې د ټیکس جوین دی سیپریشن په څه شي باندې وکړو سیپریشن وکړلو په دغه ډیش کوم دا موږ ډیش ور کړی دی